Bismillahirrahmanirrahim. Chapter 9 Physical Optics. Topic o Polarization. Polarization چې مونږ کو نن مونږ په ډیټیل باندې ایکسپلین کو اپلیکیشن اف پولرایزیشن. اپلیکیشن ته وکړي خپ آسان. ریډیوسینګ ګلیر دی پړق ته پړق نو یاد ساته دا پړق چې کوي دا د unpolarized light کوي چې هغه کې هغه ټول موجودي. polarized light پړق نه کوي. نو reducing glare څه مطلب؟ یو کس وایي چې زه په غرمو کې ګرځم یا بل څه او زما د سترګو د پړق نه کېږي، هغه چې پړق شان چې کوي د نور د اوبو نه یا د روډ نه، نو د هغې مشوره به زمونږ ورته دی ته یوز کا پولرائز گلاسز. څه عام ګلاس نه ګورئ، پولرائز انتهایی ګران ایټسیکټرا پولرائز گلاسز. ما یو پیر چشمې اخیستې نو په عمرې ګرمۍ کې موټر سایکل مونږ یوز کوو، کله په لار ځو موټر ډول ډایرکټ چشمې راولو په سترګو کې ځو. چشمه والا هم زما ملګری دی جو هغه دا تپوس هم ډېر نه کوي، ما ترې راواغستی او کوم یو څو ولسي ورکړم جو ځم په مخه ته نور پوهی. یو پیر مې په تادي کې چشمې راواغستی په سترګو مې کړي، هغه د روټین مطابق هغه پیسې ما ورکړې. لکه هغې نه سرجي لږ صبر وکړه. ما یې ولې څه چلو شو نه که نه دا چشمې ته راکتو دا دې کې لږ چل دی وي ته چوړیا دا نه دي هغې ته دا وي څه نه ما زما دا خوښې دي ستا خوښې دي خو دې کې چل دی لکه دا مه وړه. پوه شوې؟ نو مطلب هغه چې بیا ما تپوس وکړو نو هغې نه دا خو دې کې چل دی وي ما په دې کې څه چل دی دا خو ډېر ښې چشمې ته چې کوم دغه تا غوښتې بیا خو ته دې نور ته پکې ګورم څه چل نه دا خو ډېر بیا پې زه پوه هم کړم زه خو پې پوه هم خو نه ما چې دی څه وایي بیا راته په اخره کې وي دا پولرایز چشمې دي دا عام چشمې نه دي. نو په دې کې داسې یو چیني که نه دغه هغه پولرایزر پکې لګولي میټیریلز، نو هغې ته چې کله لایټ راځي نو راځي به انپولرایز کو چې دنه پاس کېږي او ستا سترګې ته ځي پولرایز شوي به نو پړق پا نه کوي. سمپل لاجیک. نو ګلیر څه ته وایي؟ ګلیر هغه پړق چمک caused by light from a smooth surface, for example د څه نه کېږي roads, lakes د اوبو هغه تالابونه etc. نو it can be solved by so polarized ورته ولګوه که ته چې polarized چې دې ولګول نو دغه پړق مړق به ورته بیا نه کېږي. for example sunglasses etc. optical activity دا لږ انډسټریل یوز دی په دې ځان پوه کوئ. عام طور دو چې کوي د یو سلوشن کنسنټریشن چې په یو سلوشن کې هغه څومره لیس کنسنټریټډ دی که مور کنسنټریټډ دی. لکه مثال در کوم په میلونو کې یوز کېږي لکه شوګر کین دا ګني چې ګني په دې میلونو کې د هغې ګني نه چې کوم رسوځي هغه چیک کوي چې د کنسنټریشن کم دی که د کنسنټریشن سره سیوا دی. ایون دا پې به هم چیک کېږي چې په ده کې متعلقه کنسنټریشن شته که نشته. د دې ما درې خبرې مقصد ستاسو سره یو سلوشن دی ستاسو سره یو لیکوډ دی د هغې کنسنټریشن کې دو معلوموي او هغې ته لایکومیټر وایي. څه نوم ته وایي؟ لایکومیټر چې دا پې معلوموي چې دا څومره هغه کنسنټریشن یې کم دی که کنسنټریشن یې سیوا دی. څه مطلب که فرض کا شوګر کین میلز دی نو په هغې کې به نه پولوریمیټر ورته زما په خیال وایي او څه ورته نوم وایي؟ پولوریمیټر. څه مطلب؟ میټر مین میجرمنټ د چا په مدد سره؟ پولرایزیشن. نو څه کوي دغه کېدی if a beam of light is made to pass through certain crystal, quartz or liquid, for example sugar solution, the direction of vibration of the transmitted polarized light is found to be rotated. دوی په مختلف انګلو باندې چیک کوي. This phenomena is called optical activity. For a solution the angle of rotation depend upon په څه باندې به ډیپینډ کوي؟ concentration and په څه باندې؟ instrument. تاسو څنګه په کوم انګل ورته ښودئ؟ پولریمیټر هغې ته څه نوم ویلی کېږي؟ پولریمیټر دا هر څه پې چیک کوي. in sugar mills polarimeter is used to measure the sugar concentration in the solution obtained from sugar cane. یعنی مطلب کوالټي چیکینګ به په دې کېږي.
کوالټي چیکینګ به په دې کېږي. همدغه شان ډیوایسز د جوړ کړي دي تاسو ګورئ یو پلانکي ځای کې پی چې کړی شو دومره پکې اوبه وي او دا قسمې څه کوي که نه کوي نو داسې به د ډیوایسز جوړ کړي چې په هغې باندې دو څه ډسکس کوي د هغې کانسنټریشن لیول څومره دی. کورټین لیس وینډو کورټین لیس وینډو دا دی که نه خو عام داسې شیشې موږ جوړې کړي دي که نه چې کله یې بندو کله یې بدلو او پردې ورته لګولي په دې کې به دوی چل کړی او موږ عام طور دې لپاره پردې لګو چې دا رڼا نه راځي یا د انور نه راځي ایټسیکټرا په دې ځای کې به د هغې په ځای پولرایزر لګېدلي څه چل کېدو کېدی پولرایزر دوه پولرایزر لګولي ښه دوه چې دوی خپل روټیشن چینج کولی را چینج کولی شي. اوس که دا کس وایي چې ما ته دې راشي یو عام لایټ دې راشي دی به داسې چل وکړي چې دواړه په یو اکسس کې هغه پولرایزر ولګوي یو لایټ پر دنه هم راپاس شي دنه به هم راپاس شي کمرې ته به راځي په یو ځای کې دی چې دا لایټ دې بلاک شي یو دی ورته په کم اکسس باندې ولګوي او وایي او بل دی ورته په څه باندې کړي په ایکس تاسو ته ما ویلي دی مکمل لایټ څه کړي سټاپ کړي ولې الریډي یو پولرایزر لګېدلی بل ورته په بل انګل باندې کېښود یعنې مطلب د دې لایټ مقدار تاره څومره پکار دی د هغې مطابق ته ایزیلي څه کولی شي ایډجسټ کولی شي. Two polarized sheets are fixed in a window, one inside and the other outside. Inner one is rotated ته چې هغه دننه تاوهي را تاوهي in such a way to adjust the amount of light to be admitted کوم چې admit کېږي راننوځي. Control of headlight glare دا خو مې راته اوس وي اکثر موږ په دې ګاډو کې هم تاسو ولیدلی که نه او د شپې هغه تیز لایټ چې ولګي انپولرایز لایټ رواني د شپې ګاډي که چا چلولی نو دا بالکل پړق یې ته د بس ښکاري نو هسې به رواني نو دا ولې د هغې طرفه د عام لایټ چې روان دی پړق په پروډیوس کوي. اوس د هغې حل سره د هغې حل دا کېدی شي چې کوم ډرایوینګ څوک کوي هغه پولرایز چشمې ولګوي که دغه نه وي دا کوم فرنټ شیشه چې ده فرنټ شیشه دا ایز ا پولرایزر ولګوي نو مسله به دی که د هغې طرفه هر څومره تیز رڼا راځي او د سترګو ته به پړق نه راځي. کنټرول اف هیډ لایټ glare glare خو ما تاسو ته ویل او پړق ته وایي. نو ډیورینګ نایټ safe driving is possible if each car having polarizing headlight ها بل د حل سوي وای بل طریقه دا کوم بل کس چې دا کوم هیډلایټ دی کاغه ته پولرایزر لګولې نو بهر ته چې کوم لایټ راوځي نو هغه په پړق نه کوي. and polarized light so viewers polarized glasses eliminate the glare of light as it is partly polarized by reflection from water and so road هغه نه چې کوم کیږي نو هغه نه به بالکل څه شي بچ شي. پاس ښه د په اپلیکیشن کې بل سټریس انالیسیس تاسو به سټریس ټکي چې اورېدلی فورس پر یونټ ایریا نو سټریس انالیسیس when glass polythene and some other plastics are under stress او stress مطلب یا به څه کوو مونږ bend یا twist یا under یا uneven heating کو ګرموي they become doubly refracting ځکه بعضې یو شان بعضې بل شان if viewed in white light between two cross polarized no color fringes are seen around the region of strain this effect is called څه نوم ورته وایي photoelasticity and is used to analyze stresses in plastic model of various structures. simple like the high level خبره ده د industries خبره ده خو د میټیریل په چیکینګ کیږي په مختلف طریقو باندې او دوی په چیک کوي څه په چیک کوي سټریس انالیسیس